اوس بل بسم الله الرحمن الرحیم. امید دی چې روغ جوړ وي او زه یم ستاسو ورور یاسر علي او تاسو ګورئ یوټیوب چینل پی کې ټیکنیکل یاسر. نننی لیکچر زموږ ستاسو څلورم نمبر دی. نو را به شو کلاب وکړو مایکروسافټ ورډ 2013 اوپن وکړو. دا مایکروسافټ ورډ 2013 موږ اوپن کړو. دې کې به راشو بلینک ډاکومنټ ته. پرونی کم کار چې نو هغه دې پورې شوی او داسې انډرلاین پورې. نن به موږ کوو سوپرسکرپټ او سبسکرپټ. سبسکرپټ او سوپرسکرپټ دې څه شي دا موږ سره لپاره یوز کوو. کله نا کله موږ بیس اخلو په یو څیز باندې، کله نا کله موږ پاور اخلو په یو څیز باندې. نو کله چې موږ پاور اخلو نو هغه څنګه اخلو؟ فار ایگزامپل زه یم چې زه د اوبو فارموله لیکم، نو څنګه به لیکم؟ H2O. خان چې کله مونږ H2O فارموله لیکو د اوبو، نو مونږ به څه چل کوو؟ 2 پکار ده چې مونږ یې وړوکی ولیکو که نه. دا به سبسکرپټ کو، داسې لاندې به ترې راولو، یا لاندې داسې به شي، دا به سبسکرپټ شي. نو مونږ دې لپاره دا یوز کوو فارمولې لپاره. یا یوازې دا نه، زه یم چې زه پرې بل څه شي ولیکم. فار ایگزامپل زه پرې لیکم چې 5 او دې سبسکرپټ زه واخلم. فرض کړه دې سبسکرپټ زه اخلم چې K. نو داسې کم څیز چې موږ سبسکرپټ اخلو هغه سلیکټ کړو. داسې فار ایگزامپل دا موږ سلیکټ کړو، دې به څه واخلو؟ سبسکرپټ به داسې واخلو، دا سبسکرپټ شو. دغه شانتې موږ سوپرسکرپټ هم ویلی شو. سبسکرپټ مین دا چې دا به لاندې راځي ډاون سایډ ته، وړوکی کېږي به. او سوپرسکرپټ مین دا چې به اپ سایډ ته راځي، داسې بر سایډ ته به راځي. فار ایگزامپل زه یم زه څه واخلم؟ زه په پایپ باندې او پس په دا ختم کوتی. زه اوس وایم چې زه په 8 باندې سکویر واخلم 2. نو څنګه به اخلم؟ دا 2 په داسې سلیکټ کړم، په دې باندې به راسم سکویر واخلم. دا به څه شي؟ دا به سوپرسکرپټ شي. فار ایگزامپل زه یم چې داسې ډېرې انسې ما ولیکلې، سوپرسکرپټ ته واپس ختم کوم. فار ایگزامپل داسې ما ډېرې انسې ولیکلې، ډیجټس مې زیات ولیکل، او زه په دې 4 باندې زه څه واخلم؟ کیوب واخلم. دلته به 3 ولیکم داسې، او 3 به څه کم؟ سلیکټ پې کم داسې، او دا به داسې سوپرسکرپټ شي. باقي په خپل ځای باندې پاتې شي. چې کم څیز مونږ سلیکټ کوو نو هغه به زموږ سره سبسکرپټ کېږي او سوپرسکرپټ کېږي به. دا مونږ سره اکثر پیس کې پکارېږي، میتھس فارمولو کې پکارېږي. اکثر کم څیزونه چې وي هغه پیس کې زیاتې پیس کې هم پکارېږي. دا ښه همدغه شان بل مونږ سره بیا دې باره کې چې انکریز فونټ سایز پرون مونږ ویلو چې دا مونږ زیاتولی هم شو، ځکه دا یعنې لیکل غټولی شو، لیکل واړه کولی هم شو. دا شان دا مونږ انکریز کولی هم شو، ډیکریز کولی هم شو. داسې فار ایگزامپل ما لیکل وکړو چې از ایکول ټو رینډ بریکټ سټارټ کلوز انټر به کړم، دا به لږ کم کم ډیلیټ مې کړه. داسې فار ایگزامپل زه اوس دا زه لیکل دا دې زه غټ کم، یعنې زه زیات که ماته غټ ښکاره شي. نو څنګه چل به وکړو؟ فسټ اپ آل خو به دا مو سلیکټ کړو، کنټرول پلس A شارټکټ پرون ما ویلي وو، دا ما سلیکټ کړه. داسې دا به څه کوم؟ دا زه انکریز کوم، نه په دې باندې به داسې کلیک کوم. انکریز مین دا به غټېږي، داسې سایز نه به غټېږي، 26 36 ته ورسېدو. او ډیکریز مین دا دا به وړوکی کېږي، داسې به ډیکریز کېږي. دا نارمل زموږ سره دی 11. دا انکریز او ډیکریز مونږ د سایز دپاره یوز کوو، چې سایز زموږ سره زیاتېږي او سایز زموږ سره کمیږي. دغه شانتې بل مونږ سره دی بیا ټیکسټ ایفیکټس اینډ. فرض کړه ځان په دې باندې ما کلیک کړو، دا زموږ سره داسې ایفیکټس دی، د ټیکسټ د لیکلو کوم لیکل چې مونږ کړي هغې له مونږ داسې ایفیکټس ورکولی شو. چې کوم ایفیکټس زموږ په کار دی هغه مونږ داسې ورکولی شو، شاته سوری غوندې راشي ایفیکټس دی. دغه شانتې آوټلاین هم ورکولی شو، آوټلاین چې څنګه زموږ په کار دی هغه هم داسې ورکولی شو. شیډو هم ورکولی شو، مخکې دا به ډیټیل سره راشي. شیډو کوم سوره چې شاته راځي داسې دا هم ورکولی شو. ریفلیکشن هم ورکولی، دا ریفلیکشن یې داسې ریفلیکشن دی. ګلو هم داسې ورکولی شو. دا مخکې په ترتیب سره به انشاءالله وایي داسې دا هم ورکولی شو. دا مخکې بای نمبر بای نمبر وایو. نو داسې مونږ دا ایفیکټس هم په دې باندې اپلای کولی شو. دغه شان چې دی خورا شو مونږ سره بل دی ټیکسټ هایلایټ کلر. دا بیک ګراوند به هایلایټ شي، داسې چې کوم کلر ورکو داسې ورکولی شو.
اکثر مونږ دا یوز کوو چې کله هایلایټ کړو داسې مونږ دا هم یوز کولی شو. بل مونږ سره دی فونټ کلر د لیکلو چې کوم کلر دی کوم لیکل چې مونږ سره شوي دي یعنې کوم ټیکسټ چې دی دی کلر نو ټیکسټ کلر به څنګه یوز کوو ټیکسټ کلر به داسې یوز کوو دا به شو هلته کې داسې دا په یوز کوو بل په یوز کوئ دا په یوز کوئ داسې دا په یوز کوئ چې کوم ځای ستاسې خوښ تاسو هغه داسې یوز کولی شئ. ښه بره که مونږ وګورو بره مونږ سره دي چینج کیس اصل کې چینج کیس زموږ سره دي چینج د سلیکټ ټیکسټ ټو اپر کیس لوور کیس آر ادر کامن کیپیټلایزیشن یعنې زموږ سره د لیکل واړه پکار دی ټول سمال پکار دی کیپیټل پکار دی څنګ پکار دی هر یو خپل خپل حالت وي یو کیس وي. زموږ سره ټوټل 5 کیسز دي نمبر 1 2 3 4 5 نمبر 1 زموږ سنټینس کیس دی او سنټینس کیس هغه لیکل چې کوم زموږ سره کریکټ لیکل دي صحیح لیکل دي او دا سنټینس کیس لیکل مونږ په هر ځای کې یوز کوو او دا پکار دی چې مونږ وکړو. بل مونږ سره دی نه بعدو لوور کیس زموږ سره ګرامیټیکلی غلط وي اکثر ټول دغه واړی داسې نه دا ویډیو کې دا وی پکار ده چې غټ وي کیپیټل دی خو دا سمال دی نو دا غلط دی او کله چې لاندې د انډرلاین داسې راشي د دې مطلب دا چې دا ګرامیټیکلی غلط دی او چې کله ریډ داسې لاین راشي نو مطلب دا چې زمونږ دا ورډ چې کوم دی سپیلینګ کې غلط دی. اوس دا زمونږ سره ګرامیټیکلی دا غلط دی ډبلیو غټ پکار هلته وړوکی شوی دی دلته کې دا غټ پکار هلته وړوکی شوی دی دا زمونږ سره لوور کیس و. بل مونږ سره دی اپر کیس نو اپر کیس په ټول ټیکسټ ټول لیکل اب غټ کې راسي اب داسې غټ شي څومره ټیکسټ دی هغه ټول به داسې غټیږي دا هم ټیک نه دی ځکه چې مونږ یوز کوو سنټینس کیس. بل مونږ سره دی بیا کیپیټلایز ایچ ورډ د هر یو سنټینس سټارټ ورډ لیټر چې کوم دی به غټ وي فار ایگزامپل داسې د هر یو ورډ سټارټ لیټر سره دا کیپیټل دی. وی کې تاسو ویډیو ته وګورئ دا وی په دې کې کیپیټل دی. پرووایډز کې تاسو کدی پی ته وګورئ پی په کې هم سره کیپیټل دی دا شانتي دا ا کیپیټل دی پی کیپیټل دی دا شانتي هر یو کیپیټل دی دې ته کیپیټلایز ایچ ورډ ویل شي. دا شانتي بول مو سره کیپیټلایز ایچ ورډ او شو دا ټوګل کیس نو ټوګل کیس کې ودا چې اولنې بغټي او نه به وړوکی سمال وي او باقي به کیپیټل وي داسې به یوز کیږي دا اولنې سره دا سمال له باقي کیپیټل دی بیا د هر یو ورډ نو موږ په دې ټولو کې یوز کوو سنټینس کیس او سنټینس کیس داسې چې دا کریکټ کیس دی صحیح کیس دی دا یو سنټینس کیس. ښه بل موږ سره دی بیا کلیر آل فارمیټینګ او څومره فارمیټ چې موږ اپلای وکړو دا ټول موږ کلیر کولی شو داسې فار ایگزامپل زه رالمه دا ما سنټینس کیس کو داسې او فارمیټ فار ایگزامپل دلما داسې کلر مولا ورکو هایلایټ به لري کوم نو کلر واپس به داسې ختمو نو کو به فرض کړه ما بولډ کړو بولډ میکلو اټالیک میکلو انډرلاین میکلو او داسې کلر مولا ورکو ریډ کلر چخکاری مونته داسې مولا ریډ کلر ورکو اوس زم چې دا هر څه کوم څه کلیر فارمیټ کوم دا کوم فارمیټ چې ما ورکلو دا ز ختم کوم یو قسم کلیر کوم نو زه دې ځکه نه دا داسې کلیر کولای شم کلیر فارمیټ مې داسې کلیک کوم دا خپل حالت ته راشي دا به کلیر شي. دې پورې به کافي ان شاء الله.